دغه شیرونه دی دغه ملګرو ته ډالۍ وي چې موسم خمار خمار جانان جانان دی او ته ځې تیاره د خوشي لاره د باران دی او ته ځې په لار در نه څوک نه کړي زما د حال تپوس په لاس کې در سره زما ګریوان دی او ته ځې دا څنګه خفه کېږې ته په ټول انسانیت زړګی دی یو سړی در پسې وران دی او ته ځې.